شمشیر خان بچی را ولی هغه زما هر څه هر څه دی تک سی وایا ها ته نور اس بکوا دا سی وکا چې د کور کار د پاره مال یو نو کر اونې سا کری د کور د کار نه مالې ونه کی ونه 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 دا کور کارونه د قدر پاره ورجش وی ورجش ورجش نه تی بابا جانا د تاسو څه شو شغل شروع کړی دی زه هم په فلم پوی نه کما فلم پری دا رور د بهر ملک نه را روان دی شمشیر خان روان دی بیا نازو ڈری د دې خبر د نخ نه خبرې ما سره چې چاکار دي کنه نو ما ته په خپل ټلیفون کوي ځان پوه کې دواړه او یره بابا جان کو ته څومره شومې نازو بچي ته مخ فکیږه چې روپې ګل ماما دې راشي زباغله خډېری پیسې ورکم او تا ته به د دین خمو بیل روړي مای سیټ مامي ته څومره ښه ملالا د دې پوز دا چوڑ می ډیر خوږیږي خبر ته نشم کولې بسر مخ بند بند چرته خړ ډاکټر ل لاړ شه چې علاج ده دو کی ماما جی او بچی دا سي سترنګ چې می دل پخه کا کنه په ایمانداري کې دا سي چې می دل هغه مامین پخه کی مال ډیر غلط دی و چرته د مامي مخ کې دا خبرونه کی اخو ګور یار وخت د مرچو په سټه ناشته د مرچو سټه پینځنی نه پینځنی نه پینځنی کنه زکه خدا سے خبر ہی کئی خوتا دے پرے گا الک دے نہ پوئے گی خا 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 روپے گلا تما دے لا رہوختے ما ویچے ت زک نہ تم ست پسر ولانے گوری برابروں دے زر کشا یار وے مچ د دے بے خوند نہ بس جوڑی گی بے خوند پی جنی ولی نہ پی جنم برکتے ا دے کنا خنو تاس وی نان نو ما دا خبر ک ولا چ نه وا د شو نه کړی د شو د د کړی د دې سوکل من خو غره روپي ګونه د خدای په خدای کې امتا تستر کیږي راغي سوک راغه مړ سوچ راغه سوچ پی جنې څنګه سوچو څه سوچ دا سي چل دې کنه چې د د د کړی دن په لار کې مضبوط مضبوط خاندان دي خاندان پی جنې خاندان او اولنی خوندا دی چې دادی د دې خورلونو په شان چې کم کار کوي پېښوي دوای یو دوا مړ دوان یو لالا دویم خوندې دادی چې سبق یې نه دی ویلی ولی مې نه دی ویلی ماما جی نه هم جمعات مې پاس کړی دی او خپه پوخ کاڼی باندې پنه هم جمعات پاس پېدن غواړي لالا
ماماجی په خپل خود دری جمعه ویلی او داجی میله بیله سلور جمعه ویلی دی او ظلم کوی دنی کړی دی وی دامی غلی شه بی خوند د مشرانو په مخ کې څوک داسې خبرې نه کوي نو بیا د مشرانو په مخ کې څوک څنګه خبرې کوي یا الله زما د په توبو توبې ویم کشران د مشرانو وړاندې په زور پیدن غواړي توبه تو څنګه بیا په زور نه غواړي ماماجی دی کې بله خبره ده بله خبره بله څه خبره ده نو ماما جی چې مارا نوکری وګوري کنه نو بیا ولا کور دا کار درل سو کوي دا لوخي بدل سو کوي چې داخله پخله بدل سو کوي د دې غم زیمه زما زیمه پیجنې ولې نه پیجنم د دن اسې ساک سیلې وړې دې ساک را نه سیلې نه دی وړې دا جی ساک مې په دیشکی کې واچولو یار وې مچ د کټ پروزینو د زمکه بس غور زیږي زمکا زمکا نه سر کوزیا کټ د بادي سمبور سیلې بیا راغله خدای خیر ته پښه پالو لګه برکته او پښه کې ولګه کوي دا نو دا بیا د سرو مچو کبین چا چیړلې دي زما خدا خیال چې ورتلو سره براته هو کی هو ما ته څه پتاوه چې دا غنه په لور باندې ځان لکېږي ته به د بختور لور نه صبر چین ماچین خاطرې وي یری خمې یو غرو بل غر راته مونا چا کارتلې وي او سلط نی وي میاش د رای معلومېږي ما وچین کال براته کوي خو خپه په دی ما چې پوره 15 روپۍ مې ټانګه کې ورکړلې او 2 میله مزل مې پیاده ته پالی وخلې یخزی ما تم سوا یا کنا کوم دغه سی په دزان سره ګوڼه ګوڼه کې ګوڼه ګوڼه پیژنې پوره کلی کې راته د بختوري کور چا خولو ویلې چې غریبانان دي خو ما ته څه پتا وا چې خبرې په کندو کې لزایږي یا خدای زما دې پتون بو تو به اون دغه سی سر کې غږیږي انکار یې در تم کو کې اقرار کته شنکار لا تا کړه وې نو خبره کنه خبرې راته و کې خډېری خبرې نو تا ورته نه وې چې زه د روپې ګول ټبرم د متبر خان د ناظرو ما به ورته سوي د برکتی دسو اخ په میرا باندې قسم نه لري د کیا کندرګې دی نو یاره نه خمیتی یو خبره در داو کم نو غوسه کېږې خو به پېنو وای سړي اسی ما وی چې یو ځل ک بیا ورل نو څنګه وای ای تو بشا زما څه کار دی او چې دا مې ورته وې چې هلک د ټول کور کار کوي لوخي وینځي زی جارو کوي لور به دې مزې کوي مزې نو هغې درته څه وې هغې راته وې زما جنوټارې جونګې نه دی په کارو ویم بالکل یې درته صحیح وې هغه ته خو ما یو شل ځله وې چې ځان له څه کار روزګار روان کا دوه پیسې کور ته راوړه خو والله که هغه په هېڅ هم نه پوهېږي نو ویم په سر کې مازغه نه دي بوس دي بوسو خو مې یو ځل به تې زم د بوسو سخې جوړوم د بوسو سخې پیژنې ویم ته په یوه خبره نه پوهېږې که نه روپۍ ګل ماما بیا څه چل شوی دی وی څه چل شوی دی داجي داجي وګوره ورته کړه یا لکه برکتې ودرېږه ورته کړه څه لکې منډې وایې داجی نو څنګه ورته ودرېږه ما د روپۍ ګل ماما سپېړه ډېره توتا ده یا لکه روپۍ ګله ما ته ووایه که نه ده ته په څه غوسې چې تا رانه د سوال جواب ته پوه سو که نه نو تا له بیا درکړم جواب جواب پېژنې څه وایمه نو لا جواب خو دې راکړی نه دی نو ویم د دې نالایق زوی دپاره چې د کوم کور ته ورځم نو اولنې تپوس رانه دا کوي چې سبق یې څومره ویلې دي کور یې که چد که پوخ کار روزګار څه کوي نو چې د ته درد ور ورته زه وښیم نو چوټ انکاري شي نو ته ورله کار وګوره که نه روپۍ ګله نو ولکه رګونه لوپۍ ګله نو چې د کباب کڼي سره مې کړ نو هغه نوکري یې پرېښوه بیا مې ورله د خپلې غریبۍ په پیسو د پیکوړو کڼي جوړ کړو نو هغه ته په کبانې خرڅ کړو کټ دې مات کړو ماماجي نو لښکر خو کوه کنه او د دغه کارونو له خو ماره د دې کور دا کار ښه دی داخل دی ویم خ سبق وایا ډیر سبق وایو زولو چې تا په خو نو کوي وګوره ماما جی اول هله کوی د نو کوي نو هله به نو کوي کوم وا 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 دلته لی ورکا اول کوی او بیا نو کوي خ
خلی دیم پی نستری کی گی سر کجیا؟ نو اول والا کوئی دنو کئی نو ایلے با می کار تر ڈڈی مو لگی کنا کسنگ دا جی ہاں؟ نو بس گولا گولا کوا خلی با می خواگی گی دا می ٹیپر سپین که او کٹ بکل او دزن می پسا آبون اوینزن سسسو ٹیپر دی پسا آبون اوینزن او که نچی تا سابون را کنو ما پسا کل وینزن پا مینه یا خدایا ما خود در تخیرن جامی آدولی ما در تا ٹیپر نی آدولو بس چل کی گی نور بس چل کی گی خدا ٹیپر با بیا وینزن زخوی بیا نشی وینزنی او خط ٹیپر پریک دا زورشا او آخا جامی وینزا نو پسی وینزم ولی سابون دی خلاص کو یه سڑیا تا خو بڑی را گره نشی چی یو چکی تا پٹول ٹیپر وینزنو مانی خلاص ہے دیر با گوزا کیا کرا بدلی جمالی بیا بری بلڈ پیشر زیاد شی خپا کیا گا ما نیما چکی سابون پاتی دی آو نو مخی با دی راتا ویلیو کنا اسی دی خفا کرا لما اسی بدلی جمالی خودی راستی با دی غوزا کی دم را خوری خکاری نوری ٹوکی را پوری مکوا ززا ورشا او خیرن جامی دیو وینزا سشی زبو دا خپل جامی پا خپل وینزم نو نور بے سوک وینزی خستا جامی دی کنا زدر مانی سخپل جامی خو نوینزم خنو انازو نور بی سشوا دایی خو سر خو گیدو او بیگار آسی تبا دا تا خو با دیر رانشی ای مو تبر خانا شپیلی و حل اسطوان پوکل نکی گی خوا چه بچت که او نوکر را لنس آتی نو دا کارونو خو برا سر که سب پوشوی پوشم دیر خب پوشم اسی بدره ماویر چه دا سش نشی که ده چه دا کارونم کی گی او پیسیم پی نلگی بای کم مکلا تو خو دیرو خیاری برکتیاں و برکتیاں لانا و لانا برکتیاں و بی برکتاں ورم ننزیر دی برکت شاخ و بی وزر و مرغ دی گرزی با خوچی غلالا میسه شو نگاه نشتا و ناغا پتا نشتا چه کم خواتیلی دی زمه چی چرته اون لطو ما چه سشو علیکا خانیا اغا برکت خودی پا نظر نو را غلی اوه زمه ساده بابا خدا هر سنه بار برکت تلی دی هر شی بی برکت شی بی دی ده تلا با کم گوسا سات شوی و سموال چه نمی دلی دلی ویم دیره والا بابا نو سمیتا توخی تو دیوزگار خیل تو گورا یا لکا لالا دا تدل دا سنگ را غلی کور دی خوش پریخی دی خوش پی جنی و مغا خوش بس خودا کور را و تلی مرو پل گلا دا سار رسی برکت نشتا خانو تا تا حس نی دیویلی نکنا ساری مردانی چه پخی کری ما خبل سڑی کری وقت تو دی اس کلی ما تیری بابا سترگی پٹی کر ما سترگی پٹی کری وقت غیر تا خیلی دیر بد اکرن بد پی جنی نه نه زب بد چیر تا پی جنم بد خوی او تا پی جنی ویم بدی اکرو دا بد واقع بدی اکرو های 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 دا سو اخرا غلی دی دا حس خوان نده پاتی ویما ډیر بی خوند دی که ما ته ویلی می نو زه به ور سره تلیم د متبر خان د بیګارون نظم ډیر تنګ شویم زه چې ځو او د برکتی بس چل کیږي ویم لالا چې زی زی نو م دې اوازو له برازي دا کونټې می اونیسا او زه چې ځو تاو شه په مزه پوی ګل دے وطن زمون شب مولا یادوا کل دے وطن زمون یہ گل اٹھئی نا تما پور خندا گال کے زز تا سر سبق نہ ویما موری دا جی میرا گئے وے مری خمی دا مور اولور سے سلاگانے کوے سلاگانے پی جنی دا جی سلاگانے نہیں دی مور میں سبق یاد آئی شابسے اس پا پا دی سپین سر سبق میں نا سبق دیر خصیص دی
دغه دي زما ملګری په کچرو کې غټ غټ وکیلان دي. نورپی ګله ته د ګلغټۍ نه سبق شروع کا کنه. نریخه مې په ما د سبق وخت تیر دی. اقا مقل برکتی د کوره بې درکه شوي دي، سپتې نه لګي. وای دا جی دا کله دا درته چاوې؟ زه وکره په خپله ورغلې وم، پلار ته یې پته نشته. نو بیا زه ورپسې په ګرځېدو ګرځېدو مې دا کونټې ستړې شوه، خو یې سپتې ونه لګېده. مره ورشوې بی یا ورسره پلار جنګ کړی؟ مړې نه مرور شوي دي او نه ورسره پلار جنګ کړی دي. زما په خیال د کویدن په نه کېدو خفه شوي دي. ځه ځه ته پکې اوس د کویدن خبرې مه راوله. ښه ګوره ریخه مې، زه پکې نه راولم، خو د کویدنې نه بغیر بله خبره کېدې هم نه شي. دا به څنګه ویلی شي؟ دا زه نه ویم، زموږ وړاندې دا خبره کړې وه او یو زوی چې د پلار وړاندې رټې خبرې شروع کړي نو د هغه نه یره پکار ده، یره پیژنې. کچماچو او کچماچو سوې مله خیال کو چرته را ګزار مې نه کړي. زه ګوره د مور پلار یو زوی یم. ګوره زوی که یو یو کسانو نه چانه سې وا کېږي نه اورې که نه اورم اورم سکول نیما ظالمه نن دا تا څه خوړلې سما سیکه سیکه قربان شم د نه قربان د مو تا برخان په لنګر کې به پی د ټی پر وبل سو نه ویني دا ګلې په پوری چم کې خیرات خوړلې ری په پر به زمړه راکوشا ډیر دې ستړې کما صبر وکړه دا اخیری غوټه ده لکه نو چاته وای کنه خان خلک دا لړۍ په نربایه تړي او تاسو خو نربایه کدې هم نه ساتئ. وای خان تو دې مې باد ته کنه. وای زه د مور پلان ته کیو زیبا اسپتال ته مې راځم. وای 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 یلکه یلکه کشماچو والله په اسم در باندې شوی دی اسې چې مو وها کومټ ګیر ماته تو خه ماته. وای خان زه د خونو نه ده کنه. وای خان مړ شو ما. وای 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 قربان دې خان شپه زر بیا دې په شاکا چې ډاکټر لیو رسو کشر خان دې غوسه مور خطا شانت دې ته به پغه کنه. وای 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 زه دې پغه کنه خزه زه به پخې کوم نو زه را پخې شنو د اکړې نه کام دی. کشر خان دا ما ماشوم چرته بوزي؟ خدای بس ته ګورګه کشماچو دي کشماچو ډاکټر له بوزما خوښي وي. بو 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 دے بو دے بو دے بو دے بو دے بس ته روپي ګله ځان ډیر مستړې کوا دا چاو ډوډۍ چې را لپخې ځان ډیر را و ملالا دا لاس امداد خلق د خپل سره کوي او تو خو بیا زما خپل ځان پیجنې. ما سره خپل ځان غم نه دی روپۍ ګله، ما سره دا برکتی غم دی چې چرته به سرواله برواله ګرځي. وایم چې خستړی شي نو په خپله به دې کور ته راځي او پیسې او رښتیا څونه پیسې د ځان سره وړي دي. پیسې چرته دي روپۍ ګله؟ دا خو کستا لاس امداد نه وینو توت ته به ختلي. نو زموږ په دې کور کې خو توت نشته. مغا جی زه راغلم. وای تان زار تان قربان را تر غاړه او تزویا مینا و سر نکوم خو خوسیم ورتا یا لکا و ما چرتا تنوی اس خوی دتا بلکل نوی ما خیر دے چه دتا نوی نو ما تے ہوئے دا چرتا تلیوی تا تے وی مدا جی خرو پی بول ما ما تے ہوئے چه پا غوگونو کی گوتی ور کی خان دیکھ پاکا زما په غوګونو کې نه کنه په خپل غوګونو کې ګوتې ورکا. لکه روپۍ ګله غوګونو کې ګوتې ورکا چې دی ما ته پوره پوره حال وای چې چرته تلی. داجی خبر ادا ده کنه چې ماماجی میرا ته نن او سبا دا وګوره کنه داجی بیا د غوګونو ورکا کنه روپۍ ګله ګوتې ورکا په غوګونو کې کنه خوایا چیرته تلی. ماما مې راته نن نو سبا کول کنه نو مې زه د خورا ته په دیوال پوز راخ کا وی دا مې سووي نو مې راشه برکتیه باندې ځان له پخپل نه چلو کا نو تلو مزان له مې کوئی دن کولا. ها
خاک دن اسمان دیزن لکه او یا لکه دا پور دا چپا زمک رخ کلیده ها؟ دا جی ماما جی دا ما خوب لیده رو ریشهات خوب که دی پور دا رخ کلیده خوب نیو لیده زب یا خیر دی خو ای برکتی ها بغیر زمان بیا شل نکلی شل پی جلی او کنه ماما جی من سوچو کو کنه ما چیزان لکویدنو که کنه نو بیا با واده پس وانده که نو زکر دنی میلار را واپس شو خدی اوکلو برکتی ها چی رالی میم دیر بدی اوکلن لانا دیر بدو آقا مطلی گد وات کن وی چی ده سهر رک ماخام کور تراشی نو وی رک نده ده خود ور وزی و دوش پی بهر تیر کده بهر پی جنی پی جنم ماما جی بس اوس ممتاز سره ټوچه نه ما وای دا مې سوګي مطلب مې دا دی ماما جی چې بس کوئی دن ممراله ته کې او نوکری ممراله ته ګوري اوس تی ال سر کیر هیل راول کز در لک وی دن کوم او چرته دی نوکروم نوکروم بدی ارس چرا باندې کې ماما جی خو یو ڈی او جی ڈاگ برا باندې نه کینچی کې دس مطلب مې دار اسپی برابر نه کینچی ما نه سپیتر باندې ولې کینچی کوم د سلی ونی خونی بچ پتا بس کی کینچی کوم دا چې جلدی چې تم د مشا او زه بم لکسا صورت شم پرو بزم د ما بچم او بیا دی یو زیر ته پارسل کوم نصیب دی خپل دی پارسل کی روپای ګوله دا چرته او ما پارسل کوم نو نو کروم نو کر پی جنی سوکلم خلک نوکری نه ملاوی خلک نوکری نہ ملاوی گی کوئی دن میں پات کی گی سوکڑ مہا بتر سوین زم نمیشی او صبر نور کون دے چی شیرا یا دد ماما زمی درزیگی کوئی دن میں پات کیگی سو کما ہاں کڑا کڑا کوا ولی لبدے خودی